بسم الله الرحمن الرحیم. په نننی کلاس کې موږ ان شاء الله ریزلټ شیټ از د کو چې د سټوډنټ ریزلټ چې دی نو هغه به موږ څنګه کریټ کوو. د ریزلټ د کریټ کول لپاره تاسو د ټولو اول دلته کې د یو سکول نوم ولیکئ، لکه فار ایگزامپل شمع سکول اینډ کالج خوازخیل اسوات. دې ځای کې به د سټوډنټ نیم راشي، دلته کې به فادر نیم راشي، دلته به رول نمبر راشي او دغه شانتي دلته کې به راشي فرض کړه د اردو مارکس، بیا د انګلیش مارکس، اسلامیات، ساینس، میتھس او سوشل سټډي ټوټل مارکس به راشي او بیا به ریزلټ راشي. ټوټل مطلب لکه اپ 10 چې کم مارکس نو هغه د نیم او فادر نیم دا ځای به لږ سیوا کو، دلته به لږ انټري وکړو لکه خان، علي، انعام، امجد، اسلام، اکرام، دا ټول نومونه مو دلته انټر کو او دغه شانتي دلته به هم دا انټر کو. اوس مارکس چې کوم دي هغه به انټر کو، چې کوم مارکس یې هغه به انټر کو چې د چا څومره مارکس یې رالی. د هر یو سبجیکټ چې کوم مارکس نو هغه د ټولو سټوډنټانو انټري چې هغه کمپلیټ شوه. او اوس په موږ ریزلټ راوباسو چې په ریزلټ کې دا فارموله ده چې از ایکوال ټو اف. د اف مطلب دی اگر بریکټ سٹارټ خساري اول په ټوټل راجمع کول چې د هر یو کس نمبر یې څو شوي نو په دې ټوټل کې به داسې ودروئ دا اټو سم به کلیک کوي او د دې اردو نه واخله د دې ایس ایس پورې به دا سلیکټ کوي انټر وکړي. 264 مارکس ته درلو په دې به کلیک کړي دا به په ښکته باندې دي نور طرح کاپي کړي د چا 330 د چا چې څو مارکس راغله چې دغه مخامخ خبرې دي په دې باندې ټول پوه شوئ. ښه اوس په کلاندې تاسو نور انټري کوئ فرض که نه ډایرکټ په جمع کېږي په خپله باندې. اوس ریزلټ موږ معلوموو لکه فرض که موږ وایو چې هر یو هلک چا چې 300 نمبر یې وړلی هغه یا د 300 نه سیوا دي پاس شي او چې د 300 نه چا نمبر یې په کمه جو دي پیل شي. نو د هغې دپاره دا فارموله ده چې موږ به په دې ریزلټ کې ولیکو چې از ایکول ټو اف بریکټ سټارټ په جے 4 کې چې کومې نمبرې دي په جے 4 کې دا که سیوا یا برابري د 300 نو سنګل کاما بیا ډبل کاما بیا پاس بیا ډبل کاما بیا سنګل کاما بیا ډبل کاما بیا پیل به ولیکئ بیا ډبل کاما بیا بریکټ بند ډبل کاما په شفټ او د ایل نه یو بټن دی خوا دا په دې باندې ډبل کامې راځي. یاد ساتئ ګوره از ایکول ټو اف بریکټ شروع په جے 4 کې چې کومې نمبرې دي که دا سیوای یا برابري د 300 نو دا الګ دی پاس شي که نه نو دی څه شي پیل دي شي. تاسو ورته لږ وګورئ وایي که چېرته کې په جے 4 کې چې کومې نمبرې دي که دا سیوای د دې نښې مطلب دی که سیوای یا برابري د 300 نو دا الګ پاس او که نه پیل انټر به ورکوئ. نو اولنی خو پیل ځکه دی چې نمبرې د 300 نه په کمه دي په دې پیل ودروئ د دې ګوټ نه کلیک ونسئ او د نورو ته یې راکاپي کوئ. فارموله د په دې کې پیسټ کوم هم دا فارموله ده مخې ته به د از ایکول ټو راولئ خامخا دا فارموله تاسو وګورئ مخې ته به د از ایکول ټو راولئ از ایکول ټو مساوي چې ورته وایي دا به دې مخې ته خامخا د فارمولې نه راولئ. وایي په جے 4 کې چې کومې نمبرې دي دا جے 4 دی جے او دا دی والا 4 کلیر شو. ګوره دې 264 چې په بره وګورئ دا جے دی چې داسې ورته وګورئ دا 4 دی په جے 4 کې چې کومې نمبرې دي د دې نښې مطلب دی که سیوای از ګریټر دی د دې نښې مطلب دی که برابري د 300 نمبرو وایي دا الګ پاس که او که نه نو پیل یې که. نو ستاسو د مخکې خبرې دي چې د چا نمبرې د 300 نه به بره دي چې پاس دي او چې د چا هغه 300 نه په کتر دي چې هغه پیل دي.
اوس وګورئ ما بل انټري وکړه 231 مارکس رالو دا لکه هغه پیل شو. تاسو په دې پریکټس وکړئ، سکرین له به پټو باسئ او ماته به ګروپ کې شیر کړئ لازما.